السلام عليكم فرجي قدر مني سرانجي شو وسطا رجيم متقلية دي بس ان شاء الله ميرا ننو ختم قرآن تو اڈے جماعت شوكو و دیر خوان دیو کو الحمدللہ اللہ پاک تیرنا قبیل کی و تصدق تی پاک پشن نصیب کی انشاءاللہ بس ان مسلمون تمیرا پو جمع سرا دوا اکڑا و یک مولی سیب اڈے مسجد حمید اللہ سے دیر مزدور دواگونی دو دیر مزدور دواگونی اکڑے ونڈے ام مسلمات اکڑے یکنا بعد آئے یک شزینات آئے دیر کھلی اکڑے دوا اکڑے انشاءاللہ تو سے مرز فالو کئی ہے زکا چھے مرز بھی انشاءاللہ تو ستا ایس دا مکمالا دے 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 حمیداللہ سے بولا دوو شیر کئی بلاک پسی بات شیر ٹکشلا جی اوکے جی اسلام علیکم خدای سے ہوتا ویرے خالق مبارکہ خالق او آخر آقا دیتا سخت سزا سناو کری و
خدای بیا شور تو پریو دی جنه نیسی و شوی نیسی چه ما غلطی و سو اما ماف کا بیا بزدا سا غلطی نکم این شاقا چه دیدی تصور سرانا اللہ ماف نتا جمام کئی درو شریف ہوئے اللہ رب العالمین طرف تحر یو سلائم توجیح سو الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصلي وسلم عليه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. يا الله كل من لنا جيز من يتابع الكرم واحسان له. ولا يبي التدريب تاوستا انسانیت خلی جانا او شلی صورت راک اسلام و ایمان دیو نصیب کر یا اللہ یا اکل کو نگرانی و اتراری مونی تربیت تو فیل تیرار و خود دو منگر تو پرائی مادتا جنی جمعات سا و بستگی تو فیل ورکو یا اللہ دانتا میں اولانی و احسانات تھی یا اللہ دیا دیا اپنی درد دیلا سکنولو توفیق راگ اے اللہ حضرت تمہارے فاروق سے فرمائی کہ ماسا دا فکر نفست چی رب نمی دعا نکی جمولا ماسا دا فکر دا چی ماسا رشتلو موقع نستر اے اللہ نمو من رشتل کو اے اللہ دیرا عزیزا نمو رشتل کو اے اللہ مش بڑیر جا متقل کرد بوئی تو دیتا لوگ اعتبار تک محمد ہے جیو رحیم کریم پروردگار محمد رہدگار کو فرمایا یا اللہ تمام انعامات و احسانات و شکریہ ادا کرو و تمام عبادات و شکریہ و ادا کرو استغفار ہوائی یا اللہ دو طرف تا مجھا شکریہ ہم ادا کرو دو طرف تا یا اللہ استغفار پدے ہوائی کہ عمل کو کمزور رہے گا یقیناً کو اٹھا گا و یا اللہ شکریہ قدیل چیزتا بندر کر یا اللہ لکھی مشرکان ہوں دے دیرار و منات و دیر عزا عبادت مندر کر یا اللہ دی ہندوان ہوں دے ضرور و بتان و عبادت مندر کر رحیم کریم پر دیدار اندار دے بارد تدبر اللہ و فعبودیے اللہ من دیتا تک دگانی اور یہ اوپر سبیتا ہو ہم کی بھی بفر در چھ شکر در کہ بتانا من دگان ہونے ہو یا اکر شریر اللہ رب العالمین من دلائی یا اللہ قدر و سلام سیئی و مالک کمزور ہی یہ کمزوری مالک کم سیئا اگر حلق وائے وائے سیئی بہت زیادہ ہے دور میں بھی کمرہ را کرکلی اور دلہ بچائے دور میں جے شہیدہ کرتے ہی یا اللہ دا اوہاں ہمیں بیوہ رسل تو پشترہ دوی رحیم کریم پر دلہ اوہاں دفیتی ہو پریشانی دور چلا یا اللہ کچھ اور ہمارا گئے اوہاں پریشانی رحیم کریم پر دلہ مجھے بزان بسان دکھنے سے ہو گئے تو مجھے خاص ہو فرمائے اللہ تمہوں بانسا ویر تمہوں بانسا اللہ کبھی مشہی کو مشہی دی اللہ رحیم کریم پر دیگار مزید مازمائی شور و ساتا اللہ مزید مازمائی شور بچ کر یا اللہ حامین حفاظت ہو کر یا اللہ اسلامی ممارک ستوہ ممارک کی یا اللہ صالح و بارانا وارکا یا اللہ یو قوتی و انتحان بارکا رحیم کریم پروردگار چھلے کو مسلمانان و عوضی اسلام بول بالا و فرمایا یا اللہ دوار ہم مسلمانان دی و دنیا
چې ټول شمن هغه انسانان دي اتاره خدای دا ډېر مختلف کوونه دي او مسلمان تر هر چا زیات تر یا الله د بیا مسلمان مظلوم دا یا الله چې دا قرآن او دا سنت وي چا سره او دا خطه او اهل و کلي و جغرافیه وي چا سره او دا معدنیات او د مځکې ذخایر وي چا سره او دی بیا کمزوری معلومیږي موږ هم پر دین سره وفادار نه یو یا الله د محشر په میدان چې د اسلام ټول ګریوان ته راسره اچولی وي الله رسوا مو وکړه یا الله په دې دنیا سوالونه کوم دی چې ته فکر باندې یو چې د اسلام په حق مو غوړ نیسه الله د اسلام په حق مو غوړ نیسه الله د مدرسې په حق مو غوړ نیسه خدای د جومات په حق مو غوړ نیسه د قرآن په حق مو غوړ نیسه الله د بخاري او د حدیثو په حق مو غوړ نیسه د مسلمان ورور د مظلوم فلسطیني په حق مو غوړ نیسه یا الله چې په موږ باندې چا حکم دی الله هغه ته مغفرت وکړه موږ باندې په خلاصې کړه رحیم کریم پروردگار لو قادر مطلق ذات یہ اللہ نے دے کمال صفات اور یہ کہ اللہ سے جانو تو کرو ہنچ سنتا مچشتاری بجانو اور یہ اللہ سے دیتا روی صفات تو کرو اللہ رسول رحیم یہ سوک کو بمان شے اور ہے چھ جو دیر مرانگا یا کو دیر دیر بخش لائے کی اللہ چھ دیر کمزور یا کو دیر دیر مہربانی لائے کی خدای موږ ته د خپل حبیب په خاطره د خپل حبیب په سترګو وګوره رحیم کریم پروردګار موږ تمام ګناهونه معاف کړه الله تمام ګناهونه مو معاف کړه یا الله که موږ ګناهګار شو تا به څوک معاف کول الله تا به څوک معاف کول کئ انسان ګناهګار نه تا خاص یا کار کوو تا به څوک معاف کول یا الله موږ به تا خپل صفات ظاهر کړه اخر دفتر و دی اخر کمائی صفات ظاہر کن رہی کئی تولیگار تمام مسلمان آمچی جراح العالمین چھ سن رفع مانونا یا من سنا یا ایوائی و خدای پا کلام جو دی پانسل کا اجاری ہو کر زوا اللہ دانی دی جمعہ تمام مشاہد کی جمعہ دن کا تیسوی دی جراح العالمین دیر جو فقار سے نامن قدیم کردار ہو دلتے چکو گئے طالبان کا بہترین انتظامات دے دور فنون اولا اولا آدھکری ہو سرکور گئی ہو اور ایک ٹوٹ کے بدرے نصیب کو فرمایا رحیم کریم پروردگار جدی طالب علمان دیر منگری دکانداران اور ڈبور دے خصوص دے لکھر اور دے خدمت نکری ہو گیا دوتا حیات طیبہ ورکا چیر سکون والا و عزت والا زندگی والا کاروبارو جی برکتنا واچوا مار اولاد جی رحیم کریم پر و دیدار برکتنا واچوا رحیم کریم پر و دیدار دیو مندرو ادعا گرم درخواستو نبی الہ العالمین چاسو مسلی دی چاسو مسلی دی الہ العالمین جی چاسو مشکلات ہوئی خدایا سانے بھی کاروبارو نبی یعنی میں فیکٹری کرخانے چې چاسو رچته کاروبار خدمت په حواله سره کوشش کړی دی الله دې قبول منظور کا رحیم کریم پروردگار چا دې رښتو ضرورتونه دي د امت بنین او بنانو ته خدای صالح رښتې نصیب وفرمایا الہ العالمین په دې مجمع چې ډېرو ملګرو به الله دې دعاو او فرمایش و نام په نام ډېره مجمع ده زه نمونه نه سه اخیستلی یم خدایه ته خو دې زړو دې سنونه خبرې دا دعا چې زه کوم خدای چا په زړه چې چه کم حاجتی دولای دا کادی نارا زادا یا اللہ کادی دنیا و آخرت عزت دا خدایا کادی نفس و شیطان نا حفاظت دا کارا دی روزگاری ختم کدر دی کانور مشکلات دی ایرا حرارمین کسا حاجات دی کدی رشتو ضرورت نگی کبت دشمنی دا یا اللہ تمام کی تمام مشکلات دی ہر چاہر فرمایا رحیم کریم کرو دیگار مجھ کو ذرا باڑی یقینا چې د څومره ملګري د تر دې مجمع چې څومره غټه یې الله پاک نه موږ ډېر امید دي چې دا دعا خدای نه رد کوي انشاءالله خدای نه رد کوي د دې په وجه سره موږ د خپلو مسلمانانو ورور په دعاوات کې شرکت ډېر خوشحالي یو موږ وایي چې ټوله سره ناسې وامین وایي یا الله که د تا د خزانو نه موږ ډېره کتلي وکړو الله یقینا دا تا په حق چې کله د موږ لپاره یې دا کافي ده رحیم کریم پروردگار
موجود حاجات مشکلات کے خدای تا تا تو خبری مجدد مجد خدای آ مجد قرآن فرمایا جلال العالمین نبی علیہ السلام کوئی قرآن مجددی امت پار دخیر و نمازی کی مجد قرآن پر کے نصیب کا خوش ہے من امر خوش سے دا اللہ من امر مجد رول کے نصیب فرمایا یا اللہ پاکستان و اسلام دا مجد و او چیز سوی رو اینا دی مجد قرآن دا آئے کو مذہب دا اللہ پاکستان کا سیاسی اقتصادی اسلامی و دینی ہر لحاظ سر استحکام نصیب فرمایا یا اللہ اسلام بول بارا و فرمایا بول بارا و فرمایا یا اللہ اسلام بول بارا و فرمایا رحیم کریم پروردگار دے قرآن و دے سنت نظام فدیر ملچے چدا ملک آزا سوئے دے مصفان دے اسلام دے پارا دے خدای حرم تچیرے نافذ فرمایا یا اللہ خبر پوش مدینہ پر حدا روانا دا اللہ نکیر و منکر سوال بوی اللہ دے آمی جواب بوی اللہ قطر مستد کرام و دی رحم و نظر و نمو دیگا پر حدیو کو دیر اکرام دی مدیا توری تیاری تن تنہا پر حدی تی بکر آسان فرمایا یا اللہ دے محشر و میدان اے مجھ میں اندتو نظر سے قبول کا چھ خوش نبی درے نہ دے حوز کو سر اللہ مجھتے میں انتظار بھی یا اللہ مجھتے متاثر رکھ کو اللہ دا دوبرا دوبرا کتا ہوگا اوکر چھ دین کی بات مکر ہے یا مستقل دیتا تو دین شنطری ہے اللہ یا دین آمون درے نستا شہادت پر میاں مبارو رحیم کریم پر وردگارا مدی مدینی جانا سر بنا او دے حوز کو سر مجید ہوگا آدھے درے نے خوش نبی کو پشو آواز سر بارو اللہ مجھتا تا دنیا چه دا تو فکر آکا چه دا ڈنڈا بلچا تا ندر کی جسوے اللہ تا رسول بلچا تا ندر بھی ولی سوی چه دوبرا تو فکر تیرا کو خلایا تا مرگا پورے یلا حلا نمین مشچا تا محتاج بکے اللہ دے غیر دے عظمت نمو محفوظ کے دے غیر دے عبادت نمو محفوظ کے دے غیر محتاجی نمو محفوظ کے یلا حلا نمین اخبر سمتی ذات مطابق اس طرح دے خیر و دے رحم و دے مغفرت و دے معافی و رحمہ ملہو فرمائے رحیم کریم پروردگار چونہ مجھ مشہدی کا سویدہ اللہ تعالی ذات پارے تشکول و اوڑا و رحیم کریم پروردگار تصفے مولا لے اللہ تصفے مولا لے یا اللہ دنیا بھی حاجات مجھ جانو وارو تفنی ذاتیے اللہ مجھ تدیدان فرمائے لیا چھے ادعونی استجب لکو تب دعا مشاری لے اللہ مشتان ہر آر ٹھولی دعا بارو چھے خوش نبی چھو میں مشتی دی اللہ پر ٹھولی دعا دانے بارو یا اللہ پر ہری دعا ترے قسم اجابت بارو حاضر حاجت ضرورت و مشکل اور اللہ پر آخرت کے ہم بدل اور دفع مصیبت و مشکل ترے وارا حاجتوں نے پر ٹھولی ٹھولی دعا بارو بارو رحم کریم پروردگار دیر حریص یک دعا وچے زڑا ملک بڑی دی اللہ حضر مندری بکی ریسی پشران بھی ایام بیماران بھی چکے دا بہترن بھاڑی اللہ دیت تو خاطر بندے بدے دعا بندے اینا حلال میں مزید اکتفاہ دو رحیم کریم پروردگار ہر دعا ہر دیتا کے طرف نہ ہر خیر پر محتاج مجھتے نصیب کا اللہم انہا نسکرک من خیر ما سارک من عبدك و نبیوگا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك من الفقر والفاقة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والفاقة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمته.